حضرت علی رضی اللہ عنہ سمر الوی سلے دے یو سلے دا بار نراغ دے نا پی جن چدا سوک دے نو تا پوسی تیو کہ تا سوکے من انتا حضرت علی سے تیو تا سوکے پکار داو چے وطیوی چے دا نبی علیہ السلام زومے ما پکار داو چے وی دا غد ترز وی ما فاتح خیبر دے رکوٹ سلے نہ دے حضور پاک دا پا حق دا جنتیت اعلان کرے دے او باب العلم و تمیلے دے چا علی سے دا علم دروازہ دا ادم انا مدینة العلم و علی بابوها او دا حضور دے انوی چا دا حضرت حسن و حسین پلارے ما دے انوی چا دا بی بی فاطمے خاون دے ما وی تسوکے من انتا تسوکے او تسوی ما انا الا رجل من المسلمین وی زی او نو بل سنے ما دا مسلمانانو کی او سالیم بس یو عام مسلمان عاجزی اللہ تا خوخانا پا جزی اللہ خوشا لیں پا کبر اللہ خوپکی لا تمشی فی الارض مرحا انکا لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا وی جی پلا رزی نو خپی دا کبر جنو پا شانتی موڑا کبر بانے مگر سب اوکی نہ دا زمکا شلولے شی چی پی وردن نشی دا خدا زمکا نشی شلولے او نہ دا سرو چطولے شی دا اسمان تے ورسے حضرت لقمان چه خپل بچی ته نصیحت کوي نو یو نصیحت وته دا کوي چې بچی ګورې پزمکه با د قبر تلل نه کې په اسانه او په نرمه طریقه په دې ځمکه ګرځه لوی بزان کې نه پیدا کې عجزی بزان کې پیدا کې نو پاجزه الله خوشحالیږي څومره چې الله انسان کمال ته رسی ګورې پاجزه رسی په قبر کمال ته نشي رسی دی زمان دا دار العلوم دیوبند چی کم بانی مبانی دیو دا طول استاز دی مشر مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ بیر لوی سڑے اونو دا دار العلوم دیوبند بنیاد دی خواد دی بیر شاب دلغنی رحمه اللہ شاگردو نن سبا دا دار العلوم دیوبند نسمر چینی روانی دی دا دنیا گوٹ گوٹ کے پلکونو شاگردان دی دار العلوم دیوبند او دا پلکونو مدرسی چی سمر دا دنیا پا گوٹ گوٹ کی دی دا طول مدرسی دا دار العلوم دیوبند پا نقش روانی دی او طولو که دار العلوم دیوبند شاگردان دا شاگردان و شاگردان دا شاگردان و شاگردان لگیای درسو نکی ادی طولو سواب مولانا قسم نانوتوی رحمه اللہ ترسی گی لوی سالی قسم او علم او خو نا علم غر و غر چی خدای پاک دل کم علم ورکرم دا دیل اندازه و لگوه چی کلی دا دار العلوم دیوبند بنیاد خود زمکا و تا چا وقف کلا دشت و بیابان زمکا اغا وقتی چا پا زمکو سکول و خوبی نی خوب دا دوار و جهان و مبارک سردار پا خوب کیولی قاسم ولی پا سوچ و پا فکر پی پروتی وی حضرت دا مدرسی بنیاد اکدم او پا دی سوچ که پروتی ما چی دا آبادی سنگه و کم دا طالبانو دا رهایش دا سیدو کوٹه کم زی جوڑه کم لنگر کم زی جوڑ کم طالبانو لا او دارو الحدیث چستاسو دا حدیث و درس پا کی که گی اغا پا کم زی که جوڑ کم او جماعت پا کم زی که جوڑ کم چی منس پا کی که گی حضرت پا دی سوچ که پروتیم پا دی فکر که دا دوارو جهانو مبارک سردارو دا فرمائی وی رازه که زده تنقشه واجم پا دی نقشه دارو لولوم جوڑ که از دی خوبی نی نو نبی علیہ السلام تی مخ کشو مولانا قاسم نانو توی رحمه اللہ ور پسیش حضور پاک سر اخپلا کونٹه دا چوکا مبارکا او پاگی و تکر خیراخ که دل تبا دیوالوه دل تبا دیوالوه او دا دی کر خودن نبا دارو الحدیث جوڑ که چی کم دی حدیث تلو دیگی او دا دی کر خودن نبا جماعت جوڑ که او د دې لاندې به لنګر دی او دلته له طالبانو د کوټو دی مکمل نقشه وته نبی کریم صلی الله علیه وسلم واچوله په خوب کې کر خیراخ کې او لا عجیبا ناشنا دا ده چې وی نبی علیه السلام خپې بلخ پې روان او زه مورپسې روان یم دی راپاڅېد د خوب نه چې راپاڅېد اوس په دې سوچ کې دی چې ما ته خو نبی علیه السلام نقشه واچوله خوب خو بندی نی نو ولېږه دې ځای ته ورځم چې دا نقشه رانه هېره نشي چه غیره تا سنگ فرمائیلو چه اقس دیوالو نوام
چې هغه ځای ته ورغی د حضور پاک د هغه کونټی مبارکې کرخې هم پرتې وې او د هغې د خپو د قدمونو نشانونه هم پراته. دومره لوی سړی زه کله ویم چې د کومې مدرسې بنیاد د دواړو جهانو سردار کیږي هغې نه به خیر نه خورېږي. د کومو طالبانو د کمرو بنیاد چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کیږي هغې نه به خیر نه خورېږي. دارالعلوم دیوبند داغی نه خدای ډیر لوی خیر خور کړی، انتهایی لوی. په مدینه منوره کې یو لوی عالم عربي و، نو خلک ورسره ډیر ناست و. ما د ما یو دوه شاګردانو هغې ته مې تپوس وکړ دا څوک دی، وی دا زمونږ استاد دی او سپین ګیرې، غټه سپینه ګیرې او ښکلې مزیدار. نو زه ورنږدې شوم، یاره زه ورنږدې کېږم چې د حدیثو اجازت ته وغواړم. ستاسو استاد دی او سپین ګیرې دی او ډیر لوی سړی دی، زه به ورنږدې شم چې زه د ده نه د حدیثو اجازت وغواړم. نو چې زه ورسره کېناستم ما ته معلومات اغېستل، مې حضرت تاسو حدیث چا نه ویلې؟ وی زما فلان کې استاد یو عربي استاد راته خو یې هغه زما استاد دی. مې حضرت د هغه استاد څوک دی؟ وی هغه ستاسو په انډیا کې د شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمه الله شاګرد. بس ما غږ بیا ونه کړ، مې سند دې زموږ دیوبند ته رسېدلی، مې چوکه دی دا سند زموږ شته. زموږ استاد مولانا عبدالحق صاحب دی رحمه الله د دارالعلوم حقانی شیخ الحدیث وبانی، او د هغه استاد مولانا حسین احمد مدنی صاحب، او د هغه استاد شیخ الهند صاحب. ما ګوره عربو کې لوی شیوخ دا د دارالعلوم دیوبند شاګردان دي، په افغانستان کې، پاکستان کې، بنگلہ دیش کې، او دارنګه دا نور ملکونه چې څومره دي، برما دا او کدا نور علاقې دي، دا ټولو کې اکثریت د دارالعلوم دیوبند بچی دي. نن په دنیا کې ګوره څومره د دین کار چې کیږي، دا تبلیغی حضرات مولانا الیاس صاحب رحمت الله علیه الله ته څونه کار واغشت. دا هغه استاد شیخ الهند صاحب، او دا شیخ الهند صاحب استاد مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه. نو دومره لوی سړی دی عجزی سونه ده، عجزی ته ګوره. یو ځل یو په هندوستان کې یو کلی شاه جهان پور بې وته وي، هغې کې به کال په کال د دې غیر مذهب او د مسلمانانو په منځ کې بحثونه کېدل. هندوان به م راغون شو، سیکان به مو، مسلمانان به مو، انګریزان به مو. نو د هغې علاقې خلکو مشوره وکړه چې دی دل مونږ دی باس لا او دی تقریر له دی مناظری له سوکر غوړ ټولو پدی فیصله وکړه چې مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه راغوړ. لوی سړی دی او لوی علم خدای ورکړی دی، دا مناظره بدی وکړي. نو مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه پسې دا غی علاقې عالمان رالل، وی صاحب سخ کال مونږ هندوانو سیکانو سره د خپل اسلام په مطابق چې کم باس کو او د اسلام اگر حقانیت ور تخکار کو، نو دا غیر پاره مونږ د ټولو علماو ست انتخاب کړی نه بتکه وی روزم کما مقرر کړی دا وی په پلان کې میاش کې پلان کې روز وی ډیر خد زبدا اغه نه یو روز مخ کې درزم چې کم تاریخ تاسو دی دا غیر نه به یو روز مخ کې درزم شاه جهان پور ته چې هغه تاریخ را ورسید دا غیر نه یو روز مخ کې خلک را لیل ریل گاڑی ته ریل گاڑی کې به درزم ٹرین کی خلق ریل گاڑی پا دا شاہ جہان پور چے کم ریلوے سٹیشن دے دا دنیا عالمان او مسلمانان او طالبان دا راغلی دے او لوی استقبال دے چے مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ برازی او دا غی استقبال بکو لوی عالم دے دی چے کل پر ریل گاڑی کرا روان شوی دے سوچے کڑے دے چے دا خو بطول خلق زم استقبال دا راغلی عالمان بم راغلی اگر تو پتا وا دا خو به زما په زړه کې زه دومره لوی سړی یم چې دومره مولیان دي زما استقبال وکړي او بیا چې استقبال کوي نو چغې به وایي زنده باد او زنده باد زنده باد. یاره دا خو را باندې ښه نه لګي، قاسمه دومره لوی سړی خو نه، دومره لوی سړی نه. نو د هغې ریلوې سټېشن نه مخکې بل ریلوې سټېشن راته 15 کیلومتره د هغې او د دې منځ کې فرق و. نو دی په هغه ریلوې سټېشن باندې کوشو، د هغې نه مخکې کوشو. ریل ګاډی چې کله ورسېد نو خلکو ډبې کتلې دي پکې نشته، یو ډبې ګوري بل ډبې ګوري، لوی استقبال دی او بینری دی او زنده باد چغیری چې وی کتل دي پکې نشته.
الکه حضرت را نغه پریشان دي چې دا خود نه ټلیفون شته هغه زمانه خود د ټلیفونونو نه وه او نو اوس مونږ کړي شو چې هغه پسې طلب وکړو چې حضرت تا خو مونږ سره وعده کړی و سالم ستا د مناظرې نمبر ایښی دی او دا کتره ونه رسېدې خو د هندوانو او سیکانو دا ټول خلک به را پورې خاندي چې مولام پټ شو. مولانا قاسم صاحب چې په هغه بل ریلوې سټېشن کو شوی دی نو پیاده را روان شوی دی چې دا خلک ستړي شي او دوی خپلو کورونو ته لاړ شي نو چې کوم ملا صاحب زه غوښتم نو زه به لاړ شم د هغه کور ته او بیټک ته به ور داخل شم چې نه ما ته څوک د زنده باد چغه ووایي نه زما څوک استقبال وکړي چې زما په زړه کې هغه لویي پیدا نه کړي دومره لوی سړی خو نه یم چې دا دنیا خلک دې زما استقبال کوي. نو لاره کې وخوړو په خوړ پیاده مزل را روان دی غریب خوړ کې چې راځي نه خوړ کې اوبه ډېرې وي نو ده پنسي اوچته کړې وي خو بیا هم دا پرتوب تلون شو تمیسي اوچت کا پرتوب تلون شو نو دا خوان نه چکاله پورې وته نو اوس په دې سوچ کې چې دا پرتوک خدا مالاندې د خټوم شلوندم شو دا به انزل غواړي او دا به اوچولم غواړي نو کدا خو انزل خو آسان دي دا وبو کې به غپکم خو کدا زه اوچولو ته انتظار کوم نو دا خو بیا د ما باندې شپه راځي او خلک مېل ته پته مده غیبم پریشانې نو دا چلی وکړه چې لنګې ووه او هغه خپل پرتوګي راواغېسته چې کوم لوندو د خټو شو هغې ووینځه او کونټه یې ورسره وه چې زه په لاره به دا پرتوګ په دې کونټه کې ورکمه او په دې اوږه د پاسه به اوچت ونیسم نو هوا به وی او نور به پې لږې نو په دې به وچي. الله اکبر فقیرانه شان دی سړی کوم سړی دی د شیوخو د مفسرینو د محدثینو استاد هغه سړی چې حضور پاک ورته نقشه اچوي د علم لوی غر او لکه د ملنګانو غوندې هغه خپل پرتوګې په کونټه کې ورک او کونټه په اوږه نیولې ده او نورته نیولې ده او لنګې والې دی او غریب روان دی خلک عالمان راغلي دي پټیشن کې وګرځېدل پیدا نه کړه اوټلو کې ورپسې ګورې هسې نه اوټکته د مخکې راغلي بل ګاډي کې په اوټلو کې نشته. مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه چې څنګه راغی نو ستړی و یاره چې اوس ورځم دا خلک بلا پوره نه خوارو خامخا به لارو کې ولاړي راشي هوټل ته لاړ شه نو هغې کې به یو ګنټه به په یو کمره کې لږ ارام وکړي نو بیا به لاړ شه. نو چې هوټل ته څنګه ورغې هوټل والا دې تپوس کو نوم دې څه دی نو د خپل زوړ نوم خورشید حسن و دا نوم یې بیا ځان ته بدل کړی دی زوړ نوم یې خورشید حسن نو هغه ته هغې ته یې وی زما خورشید حسن نوم دی او لږ سات ته پاره یو کمره راله راکې په کمره کې یو بوټې خوب کوم ارام دا جامې به مې موچي شي نو هغې کې سم لاست مولیان ورپسې ګردی خلق خو خواره شو لاړل خپلو کورونو ته خو چې کوم مولیان دي هغې ګردی ودرېږله بسونو اډې ته لاړ شو چېرته بس کې نه راغلې هلته م نشته یاره یو هوټل دې دې غاړه کې ودرېږي هغې کې ګورو چې ته هغې ته نه ننوتې چې هوټل ته ورل تپوس به هوټل کې کاو چې د مولانا قاسم نوم سړی خو څوک نشته هغې نه چې هوټل ته ورل هغه رجسټر یې کته د یو نوم پکې راووت خورشید حسن وې دا څوک دی وی دا دی کمره کې یو بوډا سپینګری راغلی دی او په دې کمره کې دی وی شکلی سنگه دی وی نری غوندې شکلی دی د خامتا جامې لاندې لنګ والی دی او ملا غوندې معلومیږي خو هندوانو وی ودرېږی ممکن ده چې همدا وی چې دروازې وټکوله مولانا قاسم صاحب پکې و حضرت مونږ خو ستا لوی استقبال دپاره ولاړو په ټرین کې په ریلوی سټېشن کې او تا علاقې ټول علما او عوام الناس او د هندوانو سیکانو سره مقابله ونو مونږ خپل شان نن خاو چې دا به لوی شان کتاب مونږ بوزو دا تاسو څنګه راغلی وی دقې خبرې نه مې ځان پټ کړی ځکه هوټل کې کمره کې دی رهی قاسم دومره لوی سړی نه دی چې تاسو د په لویه مجمع کې د هغه د زنده باد چغې ووهئ قاسم دومره لوی سړی نه دی چې دومره لوی علما د هغې استقبال ته په لارو کوڅو کې ولاړی